ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ہری ماما السلام علیکم وعلیکم السلام سنگے طبیعت خیری الحمدللہ شہانے ماما منگا استان صورت مخ کی ویڈیو کڑے و پائے کیتا د نصیحت یو سو خبرې کړې وي زمونږ ګرانو کتونکو غ ډېرې خوښې کړې وي او ډېرو ملګرو هغه ویډیو وکتله ډېرې خوښه شوله نو غواړم چې ته زمونږ کتونکو ته داسې یو سو خبرې نورې وکړې چې هغې نه مونږ ته هم پیدا حاصل شي او ګرانو کتونکو ته هم ډېره پیدا حاصل شي څه به ویل غواړي بس هغوی سره د الله پاک ډېر خوږ چې زمونږ مخکینۍ خبرې داسې په غور اورېدلې دي او بیا په هغې باندې دومره چې کوم دی نو د خوښې د اظهار هم کړی دی او نن سار تعلیم ته ناست وو نو امیر صاحب دغه نه د کتاب نه ویلې چې بوی داسې یو حدیث شریف مفهوم داسې دی چې که تاسو نه مور او پلار خپته دي تاسو د هغوی دپاره چې کوم دی نو دعاګانې کوئ نیک عملونه کوئ او د هغې چې کوم دی نو ثوابونه خپل مور او پلار ته بخئ او د بخانې سوال یې د الله پاک نه کوئ نو انشاءالله چې تاسو امیدوار اوسئ چې تاسو به انشاءالله د هغه د مور او پلار په هغه د نافرمانۍ چې تاسو نه کمې شوي دي هغه کوتیانې به انشاءالله تاسو ته معاف شي الله پاک به هغه معاف کړي انشاءالله او چې مور پلار دنه خپتلي مړه شوي وي نو خپه درنه تلي خپه درنه تلي او تاته دا پته یې چې یاره هغوی ما نه خپتلي نو بار بار صدقه خیرات او ښو عمل او هغوی دپاره نفلونه ذکر اسکار او هر څه کې چې کوم دی نو هغوی یادې او چې الله د دې ثوابونه دغه مور او پلار ته ورسوي او هغوی ته یې وبخي او کومه ناپرمانی چې ده انشاءالله د هغې نه به تا خدای پاک وباسي تاته به مغفرت نصیب شي الله دې خوشحاله کړه ډېره مهرباني فکر یې آخرت غم او د ټولې انسانیت د آخرت غم